बच्ची उसका कबाब पुटोड़ो शो दस कारो का बच्ची इज्जत का किकी ना जलगदा कार को मन थाले कबाब पाह कम हाथ तैयार उलोस्ता हां दशा बकी ना बच्ची ये रफो यो कार को ने जोर से मां देरियान बच्ची ने में कबाब पाह कम हालांकि तू जो गुलनिष्ठा خیر شخانی دا ولی دا پریشانی توتی کلا مالا بیبی کباب بخوی کباب دل بخوی اولو مالا من بخوی توتی کلا لخبیل جوشنی دا کلا پس گوری خواه والی بیبی گوری ما بیدی خانده مکوا زوزم و بیبی دیم دیم همی سم بکی پخوی یا وو ولی یواتی بس کباب کردو अरे बीबी दस के तू तो गुला बच्ची रह ले दाग रियान बच्ची में भी कबाब ला लगा हम कागल कबाब पाहो अरे बीबी रियान ने जुए ना तो ने जुए ने मतलब मालम कबाब पाह गए जाम यो बच्ची तब तो चाह वेरी चित्त में जुए ने तब में जुए या गम में जुए दे जरा से रियान से रखी ना दाई दारुल मजा मैं बीबी यो खुश खबरी में दरा रोड़े था क्या खुश खबरी बच्ची मैं बीबी कमंग ने असिम को खाने रखे का ना तू पार्टी भी मकबे उस पे रखे वाली जमा कार से चिदार को मैं बीबी बस मामा खराब बस रे बच्ची आओ का ना वो भी बस खाकी की वो भी बस खाकी या या बच्ची बस दस चल को राजे चटूल चकल ले रहा हूँ दफ्तर लगा हुआ हरागा बबी सुजान सरा अरे बीबी खुश हमें ना सही जाए आओ चुक्शु तो बीबी दस कार लगने दबा कर लगने से चेंची ना पानी की बना रहा बस सही जा बच्ची जाए ताकबाब तरुलम दो पर लो बस जाकर जाओ चकल ले सही जा तैयार ना मियो हज़ा दावी सजा دا خو کباب دی دا خو بخورم دا خو لا تا بنا جا نخوری ولی بای نخورم آقا تا بای نخوری ولی نی نی ما آقا بای نخوری تا بای خبر دا کنا زکار دی کنا این چکر نزو تا با نبوزو تو چکو لا نشا نخورا خورا تا بای نخوری تا بای نبوز زکار لی تو بی بی ملا سرزی بسم الله الرحمن الرحیم وی کریمه بیسوی तब जीरू रहा माला तासो तो रुक रखा ना अबे और चकर लो जुदा है रफ चेंचे के जमाने मर्दी चेंची था हाँ हाँ अरे अरे नहीं हुआ ले जो बस कम हाँ और तो जरूर रुक अल्लाह दिल तक खुशहाली दा मुंग बप चकर जु अल्लाह دا خیره او کنه داسی بدا چین چین تیزو بسم الله الرحمن الرحیم و سقاهم ربهم شراب الدهور او کنه پدریو ساگانو گو بس که داریان لوله مصر چی بیا چکر لزو حالا داوال اوبوس که ریانا اوبوس که شابه چکر لزو مرا اوس که خیر دکنه हजार उसका माँ बेबी शाबा का ना कला बच्चा कर ले तू आओ कल ना वक्त तक तू तू बोले बच्ची का कबाब पकड़े और बस ये चीज कर बस रोटी पकड़े का ना बस डांस कर भाई और समसे वालू यो बस दिच्की वालू और लगे शान वो हम प्रेस के पैदर आगे बस डांस कर वालू अल्लाह जी जुफा हम ना तो हुए का ना बस जो हम उठ कुमा बस बीबी ना सिकार ले करना जे चीज़ बस जे चीज़ रा पास डांस कर भाई और यह बोलते लुगर आवाज़ हाँ कर देना बोले पेप्सी बच्चे वाली पहला रखी अरे बीबी अब मचो सके पनाले की गा तो उसमें कहना पहुंचा रहे हो ना ले मचो वाले वाले बीबी वो नजर आ रहा है मकान दाऊद ही वा नजरा ले बीबी दाऊद ही वा हाँ दावा ना तो देखो ये तो तू खबर पूछा वाले बच्ची दावा ना और देख शाबा राजे दिच्की राजे दिच्की राजे राजे बेबी उसका मकान और अगर सत्ता तो बसुवे मत चाहते हैं मराके ये 500 रुपए कि उस जाएंगे हम
هاي هاي توتي ګوله زیړ لدی رالو چاو روزا کنا یہ توتی ګوله روزا کنا څنګه چل گاډ کم دی یا بی بی ویم داس کار کنا کمر ګری مین دی دغه دکان مخ ته چن کی ولا لا خدا شاب نا وخت سره کو بچی کنا مخ ته ګرم را نه بیا چا کر خوان نه کیرا یا نا مخ کې شو مخ کې شو انا راز بی بی دا چن چې د صاحب انا نه السلام علیکم مرګری وعلیکم السلام خو زما ډیر ښه مرګری کنه اوه وای ما چکر لزو د خیره ها نو نه تپوس نه پښتنه راغلی هر څه مې خو درې داز کوي نو د مرګرو نه څوک تپوس کوي ادا وای کم خوځي مړه بس کم خوالاړو بس چکرې به وو او پیسې مړه وین تا به نه خپه کو کنه یارا خدا بس کیږي چې چې ځان شپ تیرا ده انا ورخ واشه انا ورخ چې دې ګونه بچي چا به ګیر ورکا شتاکا مې نواري باندې کې غره بیا به دی وو نواري نه کو شتاکا مړه الا ځان پیټرول بنا چو بیبی دسو پیټرول واچو یا بچی بس یو 500 روپو پیټرول واچوا پیټرول راواچو ماما وای بیبی دا چکر خو برات ډیر ګران پوزی بس کې بچی نو تا کارونه لري نو بس کوه آر څو نه پیسې لګي لګو کا بس لګاوا دما جیب له خلو دي بس دې کار کوي چل ته بس ونه لګي باغ چکه ها دا کار چکر په وګور دي بیبی دا وای ګور کی راواله 500 روپے دي دا تمرا خولې پاکي جامي چرته دي مخه کړې ده چرته رواني ته نه خبر ده ما په خبر تا او ته نه خبر من چرته رواني چرته رواني من چکر له دوه کورا بيجار عمر روانه کړې ده کم ده تا بس کړو دوه چې کم ده تا لړ مارا نو په مې بس په خبر ده پروګرام کې انسان کم تا څه سره ده زیرا سره بس راوا چې وا کې ته غړي تا نه ده کم باندې کوا سلام کړم را سره هلو تا چلو مسالے بابا چکر
زه ورځه. الا تا کوم ځای دی؟ آی های بچی، ولې دا ته نه پیژنې؟ نه کنه دلته څه ته راغلی نه بی بی نو یا بچی دا غنی خان ډیره را دا ډیره په خوانه ډیره ده بچی. ها بی بی امرا شاه بچی چې کری وو کنه شابه زرا ده بچی ډیر مزه دار زم پړون دی زلو لیدو او کنه منی کنه اته په خبر دت لمه خلک چې تاسو سره راځه بس راځه شابه ګرځو بابا بچی دی ورته ګو دا په خوانه دا لازم نو پیدا شو چې دا ور لګیدلی. ها او کنه بی بی وی چې بی بی نو پیدا شو نو زه چې بچی راځه بیم بیبی تا سکار دکنه بیم دازه خودیر خکولی دکنه اوس پدا سکارو کو کرو رو بیغاچی تلاو شو بس بیغاچی تا بیغاچه نخوره رفنه ما تا که باغیچه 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 بس نیده بچی رازه را غلط کرسه که دمکو نو بیا باغیچه تلاو شو رازه باغیچه ترا در نشو بچی دا غټه زنګو کې زنګلې شي. ها نه دی بچی یری کې پیدا مړه راځه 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 ماشاءالله سونه خشته باغیچه دا راځه چې مخ کې ورشو منډه منډه الا سم خپل ټاګي راځه بی بی دا ریان سوي ولې ریانا دته کې زنګم لکه راځه چې دا ورو کې راځه ولې سم نه منځ کې چې واځي په دې زنګ زما په ست دکې وام زه دا فون نه کی را کوشه بلې کې ځان ګورا دې ریان نه زه په دکې وام هله بچی را کوشه دا فون نه دا دا خو نه چلی نه چلی ګرادا هله بلې کې ځان ګورا کوشه بی بی دا په چا به باندې چلی او راځي راځي هله بلې کې ځان ګورا دې راځي راځي بی چا به ونه لږ راځي راځي نه خیر بی بی ها ټیکټ عمر کړه خیره کنه ها او بس چې ست مې خوخی بس ورخی جنبا علا سورا ورخی جا اسورا لا تایاخ پی لاست مات میں جی خبا چی نا نا بس علا دی تا ریان ورخی جو دی تا دی بانی ریان کی نو علا علا بی بی علا شا بقلا بلا بچی بقلا علا اوہی بی بی علا پاسا پاسا بچی ولی علا دل تل سانگا ما غلط سانگا خدا علا علا فشیری علا ریانا علا شا بی بی چوٹی را کوا یا بچی دا سلی وانی شو نوی دا بچی رو نیوا ریانا کدل درن شراش راش دل تا سو دانگا زمل لارم کنا یواز بتا سو دانگی سو وی وی دیکھ بسو نرادو او بچی تو بی بی آزو سی دا رو خیجا خوب نشی بچی خوب نشی دانگ لکا بچی وچی بس مکا گوری خواب بس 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 زخ خیر نو مار توی بچی ول الا اخی لازم الا نبی دا ګور کنه او کنه دا خو دا کوات سورنګ دی بس زو ورزم زم تا کی طرح لم الا الا ان ختمه الا باقي ورشه الا دي کوه زخ خیر لا سر دا تو دي ګورا الا لا لا سر لا سر الا وي بيبي وي شابا وي ما تشاوي زبس مره واپس زم در کوشوما ها يا تو تي ګله بچي داس دي دا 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 له چکر له غدي يو سري بچي چکر سټاک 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 له دي له دي دي کې سري بو سرتون چتيږي ها انا کوتي مور ها دل کوتي مور اوس پر روان شو راځي او کله روان شو غری په خپل سم ریل گاڑی راځي راځي
یه توتی گل از ویا کم خواله دی خوراشا ریانه بچی دی خوراشا بل خوا زول رازه شبا ای بی بی ترافاز خبره تکوما او بچی رازه تا زاغ زنگو کی زنگوم دوا براته کی توتی گل خو پری را روانی کیو خزه سی در رازه بچی رازه رازه اوره گدی کی راخوی کم بس الا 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 دی پدی ما تا نکی نما تی کی بچی په کلا کلا راځه راځه دی زنګو کی زنګو پدی ما تا راځه الا راځه دی درنم ها چالک یاله دی راځه پدی چا چا نکی یاله دی کلی تم خبر کو ها ازا زای کی زو نظر نظر کا اغه واه په ولې نه پاهه یا تو دې ګوره بچي او بی بی او دې خبره کوما د سکار دې کنه چې بس ته ډیر مو ځنګل کنه اغه واه په فاتوره دې چې زو ادا مونږ نه خوېرم اغه بس قاشي نس قاکی ګرازه چې زو بس راځه سم سره ګرمې د کور سقاب شي راځه او کله چې کریم خډیر و دې راځه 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 بچي یا الله را خیر و در رحمت لک باران رو وره یا الله خیر رو وره یا خیر هم ملک یخ انا خیلی شبکه دکو شبکه دکو سنبال دکلو گره چی بیا تشو کنه بیا بنا تشو کنه شبکه دکی رو با بگونه دیو باتا بیا آف کنه یا دې برګه خدا دې ډکه چې بیا د سر په شي ګوره ها ها بیبی ها بچی ما ګرمي کې دې ځکه ته کوزیګم ها بچی کوښه ځه اله شاب بچی خوا په کې خړې راوچو چې بیا پوښ نه شي ها ها واچو واچو ولا بچی او فچل دی وکړه بس ډک شو اوا ورک شابه شابه بس ته بس پوره ډک شو اوا ورک ته مړه دغه بیا شابه شي پروګرام کو د خیره چې هغه په خو شابه ده ورک اوا ورک چې بیا ته شنه شي دته واده ته ډک بس بس دا خو شمه بس ډک شو پریده کنه مړه هم بس ته کنه ډک شو پریده کنه زه اوا ورکوم مته وا بی بی دې ټیک کنه بس بیا ته شي کنه مې ډک کې ونه ته شي بس ته ډک شو ډک نه ډک ها هم بس ته نه ډک خو شکه کنه مړه غره نه پاتې شو